خبرونو سرټکی. تاجکستان د افغان حکومت د مخالفینو کوربه. د هرات امنیتي غونډه د تاجکستان په دوشنبه ښار کې د افغانستان د سرپرست حکومت د مخالفو څیرو پښتون سره ترسره سوه. نظر من تئوری است کې مثلا یک عضو برجسته از ظاهر اخبار است که شاگرد ما بود در بی پانتون. د هند او ایران د چارواکو ترمنځ د غونډې د توجه مرکز افغانستان دی. د افغانستان لپاره د ایران ځانګړي استازي د افغانستان په اړه د هند بهرنیو چارو وزارت د سیمه ییزې ادارې له عمومي رئیس سره کتلي دي. وادا نظر داشت ارزش‌های ملی و برای مردم افغانستان کمک مالی بردارد. له پاکستان څخه د افغان مهاجرینو په اجباري اخراج باندې د اسلامي امارت نیوکې. سراج الدین حقانی له پاکستانه د افغان کډوالو په زور ویستل ناسم او د نړیوالو قوانینو خلاف کار بللی. دا ښېګړه یې په داسې بدۍ باندې په دښمنۍ باندې بدله کړه چې د افغانانو څه کوي چې د دنیا ټولو نرمونو خلاف وه. او د دمشق پر هوایي ډګر د راکټي بریدونو شدت. سوریې د اسرایلو د راکټي بریدونو له امله د دمشق نړیوال هوایي ډګر د تړلو اعلان کړی. لوی یو بخون کې خدای پنامه سلامونه وخت مو په خیر. لا یو ټلویزیون څخه تر دې مهاله وروسته یو مهم خبرنو ته خراغ لاست. د هرات امنیتي غونډه نن د تاجکستان په پلازمینه دوشنبه ښار کې د افغانستان د سرپرست حکومت د مخالفو څیرو کارپوهانو او سیاستوالو په شتون سره پیل سوه. د دې غونډې یو شمېر ګډونوالو په نړیواله ټولنه او اسلامي عمارت نیوکې وکړې او وویل چې نړیواله ټولنه به د افغانستان د خلکو په نظر کې نیولو سره د خلکو په وړاندې خپل دریځ له لاسه ورکړي. دا غونډه دورځنۍ ده او ټاکل شوې چې ګډونوال به د افغانستان پر روانو حالاتو خبرې وکړي، خو اسلامي امارت تر اوسه د دې غونډې د ترسره کېدو په اړه غبرګون نه دی ښودلی. خو تر دې وړاندې تل ویلي چې په افغانستان کې سیاسي امنیتي وضعیت د پخوا په پرتله ښه سوی. پړی نور حال ثابت احمد سی وړاندې کوي. د تاجکستان په کوربه توب د هرات فارمټ امنیتي غونډه پیل شوه. دا غونډه چې د اسلامي امارت د مخالفو شخصیتونو او د افغانستان او نورو هیوادونو د سیاستوالو په حضور کې جوړه شوه، ټاکل شوی چې د افغانستان د راتلونکي په اړه پکې خبرې وشي. د تیر حکومت د ملي امنیت سلاحکار انګیند اتفرس فانتا په دې غونډه کې ویلي چې په تیرو دو کلونو کې زرګونه کسان د بندیزونو له امله له افغانستانه وتلي دي. در این مدت ده ها هزار شهروند تحصیل کرده و آموزش دیده مجبور به فرار از کشور شدند. هزاران تن از زنان و مردان افغانستان به زندان ها انداخته شدند، شکنجه دیدند و عذاب دیدند. امیدواریم که انشاءالله این کنفرانس بکتایر کنفرانس ها بتونه که راکشا باشه برای باشدن صحبت ها در خاطر راه نجات به افغانستان. په ورته وخت کې د دغې غونډې یو شمېر ګډونوال د سرپرست حکومت او نړیوالې ټولنې پر سیاستونو د نیوکې تر څنګ وایي چې هیوادونه باید د افغانستان خلک له پامه ونه غورځوي. ما امید میکنم که طرف های مختلف افغانی قضیه را، فضا را و حساسیت زمان درک کنن و نگذارن افغانستان یک بار دیگه در دامان بازی های قدرت های بزرگ محو شود. نړیوالې ټولنې په تیرو دو کلونو کې افغانستان له پامه غورځولی دی او غواړم تاسو ته یادونه وکړم چې د افغانستان د خلکو له پامه غورځولو سره به نړۍ د خلکو په وړاندې خپل حیثیت له لاسه ورکړي. کنفرانس امنیتی هرات یک اصل مشترک دارد که میخواهد یک محل باشد برای گفتگو در مورد مسئله افغانستان. و این که ما 10 سال از تمام تلاش ما این هست که دستندرکاران و دیدگاه های گوناگون دور یک میز جمع کنیم که در مورد مسئله افغانستان گفتگو کنند و امسال هم ما 150 نفر مهمان و شرکت کننده از 20 کشور و سازمان بین المللی داریم میایند. دروز اسلامی امارت د دې غونډې د ترسره کېدو په اړه څه نه دی ویلي، خو تر دې مخکې په مسکو کې د سرپرست حکومت د مخالفینو پر غونډې نیوکې کړې وې. د هرات فارمټ امنیتي غونډه دا پړاو د څه باندې 150 سیاسي شخصیتونو او د بیلابیلو هیوادونو او سازمانونو د استازو په حضور کې ترسره شوه او بله ورځ به هم دوام وکړي.
د افغانستان لپاره د ایران ځانګړي استازی حسن کاظمی خومی د افغانستان په اړه د هند بهرنی چارو وزارت د سیمه ایزې ادارې له عمومي رئیس سره وکتل. په دې کتنه کې دواړو لورو د سیاسي مسایلو د پرمختګ لپاره د سیمه ایزې تماس ډلې د جوړولو او د افغانستان د اقتصادي اړیکو په پراختیا کې د چابهار بندر د ځانګړي رول په اړه بحث او خبرې وکړې. پوهان په دې باور دي چې که د اسلامي امارت چارواکي هم د نړۍ له غوښتنو سره سم عمل وکړي د سیمه ایزې تماس ډلې جوړول ګټور تمامېدلی سي. افغانستان د سیمه ایزو لوبغاړو د غونډو مرکز دی. په افغانستان کې د اسلامي امارت له بیا تاسیس څخه څه د پاسه دوه کاله تیریږي او په دې موده کې افغانستان تل د نړۍ او د ملګرو ملتونو د غونډو په سر کې ځای لري، خو اوس د افغانستان لپاره د ایران ځانګړي استازي کاظمی قومی د افغانستان په اړه د هند د بهرنیو چارو وزارت د سیمه ایزو چارو له عمومي رئیس جی پی سینګ سره کتلی دي. په دې کتنه کې دواړو لورو د افغانستان د سیاسي مسایلو د پرمختګ لپاره د سیمه ایز تماس د ډلې پر جوړولو خبرې وکړې. په دې رغنده خبرو کې چې د هند د بهرنیو چارو د وزارت له سیمه ایز مدیر ښاغلي جی پی سینګ سره ترسره شوې، د سیاسي او اقتصادي مسایلو د پرمختګ په موخه د سیمه ایزو تماسونو د یوې ډلې په جوړولو باندې ټینګار وشو، د دې هیواد د ثبات او ودانولو په خاطر. اما مفیدیت بیشتر این ایجاد این یا تشکیل این گروه در صورت قابل درک می باشد که مقامات مسئول حکومت سفارت فعلی افغانستان هم نسبت به خواستهای جامعه جهانی کشورهای منطقه و کشورهای همسایه با در نظر داشت ارزشهای ملی و معنوی مردم افغانستان گامهای عملی بردارد. ښاغلی قومی او جی پی سینګ د افغانستان د اقتصادي اړیکو په پراختیا د چابهار بندر د ځانګړي رول په اړه هم خبرې وکړې. و اهمیت پروژه بندر چابهار را میتونیم که به شکل شرح بتیم که پروژه بندر چابهار از لحاظ روابط دیپلماتیک، نظامی و تجاری با ایران تقویت میبخشه و این اتصال بهتر بر افغانستان فراهم خواهد ساخت و دروازه برای کوریدور حمل نقل بین المللی شمال جنوب خواهد بود. د یادونه ورده چې څو مده وړاندې د اسلامي امارت یو پلاوی ایران ته د خپل سفر په ترڅ کې د چابهار بندر ته د افغانستان د لاسرسي لپاره د اسانتیاو د برابرولو غوښتنه هم کړې وه. د سره صلیب او سرې میاشتې ټولنې نړیوال فدراسیون په خپله شپږ میاشتنۍ ارزونه کې د افغانانو اقتصادي وضعیت نازک بللی. دغه فدراسیون ویلي افغانستان لا هم له ګڼو ننګونو سره لاس او ګرېوان دی او نږدې 29 میلیونه وګړي دوه پر درې برخه وګړي بشري مرستو ته بیړنۍ اړتیا لري. دغه نړیوال سازمان سږ کال په افغانستان کې د طبیعي پیښو تکرار، د اقلیم بدلون، اقتصادي بحران او امنیتي ګواښونه په تېره بیا د ښځو نجونو لپاره د سترو ننګونو په توګه یاد کړي دي. د کورنۍ چارو وزارت سرپرست راج الدین حقانی یو ځل بیا له پاکستان څخه د افغان کډوالو جبري ویستل غیر عادلانه او د نړیوالو قوانینو خلاف عمل وباله. ښاغلی حقانی په غزنی ولایت کې په یو غونډه کې له ټولو افغانانو په ځانګړې توګه د هیواد له سوداګرو او پانګوالو وغوښتل چې له افغان کډوالو سره مرسته وکړي او د سرپناه او د اړتیا وړ توکو تر څنګ له هغوی سره له زغمه کار واخلي. د کورنۍ چارو وزارت سرپرست هم ټینګار وکړ چې د اسلامي امارت ټول چارواکي باید د واک تر اغېزې لاندې نه وي او له خلکو سره باید ښه تعامل ولري. د اسلامي امارت چارواکي د افغان کډوالو په جبري ایستلو د پاکستان پر پریکړه نیوکه کوي. د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی یو ځل بیا له پاکستان څخه د افغان کډوالو جبري ایستل غیر عادلانه او د نړیوالو قوانینو خلاف عمل وباله. ښاغلی حقانی دغه پریکړې ته په اشارې سره وویل پاکستان په تیرو دو انقلابونو کې له افغانانو سره ښه چلند کړی، خو د افغانانو جبري شړل قانوني توجیه نه لري او غیر عادلانه پلان دی. افغانان چې کوم دینستۍ نه خدای هستۍ ته راوستل په هر لحاظ سره یې ترقي وکوله، که په کاروبارو کې وه، که په علم کې وه، که په نورو امکاناتو کې وه، خو د اوسنۍ پرېکړه فیصله چې یو غیر عادلانه پرېکړه وشوه په داسې طریقه چې ټول عمر ښېګړه وه، دا ښېګړه یې په داسې بدۍ باندې په دښمنۍ باندې بدله کړه
چې د افغانانو څه کوي چې د دنیا ټولو نرمونو خلاف وه. ښاغلی حقانی په غزنی کې په یوه عامه غونډه کې له ټولو افغانانو په ځانګړې توګه د هیواد له سوداګرو او پانګوالو وغوښتل چې د سرپنا او د اړتیا وړ توکو د پلورلو تر څنګ له افغان کډوالو سره مرسته وکړي او له هغوی سره له زغمه کار واخلي. لکه څنګه چې اسلامي امارات من حیث حکومت د نظام په سطحه دې ته ټول امکانات په کار واچول، دلته زموږ تاسو تجار رونه، سرپان رونه، نور کوم اتحادیه دلته چې مختلف مؤسسات دي او کله اقامه منطقي خلک دي ژمی روان ده، بیا دلته یخنیل کېدلی ده، تاسو مهرباني وکئ په دې کې ګټه مه کوئ، اخروي ګټه وکئ، دنیوي ګټه نه پکې تیر شئ. مشکل حالاتو کې په مشکل وخت کې لاس راکړو. د کورنیو چارو سرپرست همدارنګه ټینګار وکړ چې د اسلامي امارت ټول چارواکي باید د واک تر اغیز لاندې نه وي او له هغوی وغوښتل چې له خلکو سره ښه تعامل ولري. ښاغلی حقانی امنیت ته په اشارې سره وویل چې اوس تر بل هر وخت په هیواد کې د بیا رغونې او پر ځان بسیانې زمینه برابره شوي. زموږ اخلاق معادلانه شي، زموږ رفتار معادلانه شي، زموږ کړه وړه معادلانه شي، بیا به دلته د برکتونه نورم زیات ووینئ. امریکا به دا وغواړي دنیا چې د خپل ډالر دایره ټیټ کړي د افغانۍ په مقابل کې، دا به وغواړي. پرین په مجلس کې واده موضوع ما په کابینې مجلس کې هلته په کندهار کې و چې خلک سوداګان کړي دي په ډالرې کړي دي، افغانۍ موږ تاسو لوړه روانه ده، خلته تاوانونه ورسیږي، لږ یې کنټرول کړئ. په همدې حال کې پاکستانی رسنیو پرون راپور ورکړ چې یو شمیر پاکستانی سناتورانو او د بشر حقونو فعالانو د دغه هیواد له سترې محکمې غوښتي چې د افغان کډوالو د اخراج د لغوه کولو په اړه پریکړه وکړي. له پولیو څخه پاک افغانستان په خپله ایکس پاڼه کې د افغانستان په ټولو سیمو کې د پولیو ضد واکسین کمپاین پیل اعلان کړی. دغه سازمان زیاته کړې چې دغه کمپاین د افغانستان په ټولو سیمو کې پیل شوی او له 50 کلونو کم عمره ټول ماشومان به له دغه واکسین څخه برخمن سي. سږ کال په ټول هیواد کې د پولیو څلور مثبتې پیښې ثبت شوې چې ټولې په ننګرهار ولایت کې دي. په همدې حال کې افغانستان او پاکستان یوازیني هغه هیوادونه دي چې پولیو پکې صفر ته نه ده رسېدلې. په افغانستان کې د خوړو د نړیوال پروګرام مشروعي په افغانستان کې د ژمی موسم پر نږدې کېدو سره له پاکستان د افغان کډوالو د وستلو لړۍ په تر ټولو ناوړه وخت کې ترسره کیږي. د خوړو د نړیوال پروګرام مشروعي د خوړو نړیوال پروګرام له ډیرو راستنیدونکو سره د خوراکي توکو ترڅنګ مالی مرسته هم کړې ده. هغې همداراز له 1 میلیون اړمنو کسانو سره د لازمو مرستو پر چمتو کولو هم ټینګار کړی. د افغان کډوالو لپاره د سخت ژمی انتظار کولو په اړه دوامداره اندېښنې. د خوړو نړیوال پروګرام یو ځل بیا له پاکستانه د افغان کډوالو پر ایستلو اندېښنه ښودلې ده. په افغانستان کې د خوړو نړیوال پروګرام مشر جی والی وایي له پاکستان څخه په زوره ایستل شوي کډوال له سخت ژمی سره مخامخ دي. A few days ago, I was at the border of Afghanistan and Pakistan terminus po sarhadi wilayat Ningrahar kiwam che la Pakistan tsakha pazur istal shiwi korani bir ta Afghanistan tastanigi la 1 million tsakha ziyat khalak da Pakistan prikhudu ta alkigi haga kasan che mawali dal dui sara hech nawo aw hech zai nalari. جیوالی وایی پا افغانستان که در جمی پر رسیدو سر با پاکستان چخا در افغان اتباو اخراج تر طول و ناوال وقت تر سر شویده. هغه همدار از ارتنگار کوي چې هغه کډوال چې له پاکستان په زور استل شوی سمدستی مرستو ته اړتیا لري. ځینې ښځې د خپلو میړونو پرته بیرته ستنې شوي چې د پولیسو لخوا نیول شوي. دوی باید له خپلو میړونو پرته پولې ته راشي. ځینې کورنۍ یوازې د ډوډۍ خوړلو لپاره پولې ته راځي او مرستو ته جدي اړتیا لري. د خوړو د نړیوال پروګرام مشر وایي چې دغه مرستندویه موسسه تر اوسه له 250,000 ټنو څخه زیاته اندازه اړینې مرستې کړې دي. جیوالی همدارنګه ټینګار کوي چې د نورو راستنیدونکو لپاره چې د ژمی د تیرولو او د خپل ژوند د بیا رغونې لپاره افغانستان ته راستنیږي د اړتیا وړ مرستې به برابرې کړي. ما فکر میکنم اگر سازمان های امداد رسان کمک های اضطراری را بر مهاجرین تازه وارد شده به افغانستان روی دست نگیرند، ممکن یک مشکلات خیلی جدی به بار بیاره، به دلیل اینکه اولویت مهاجرین تازه وارد شده به کشور داشتن سرپرست، چون
بدون سرپناه خیلی مشکل است که بتونن شب روز خود سپری بکنن و از مستان هم در راه است. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د خوړو نړیوال پروګرام له پاکستانه د افغان کډوالو د اخراج په اړه د یو راپور په خپرولو اندېښنه ښودلې وه او ټینګار یې کړی و چې له 1 میلیون جبري راستنیدونکو سره د مرستې لپاره 28.5 میلیونه ډالرو ته اړتیا لري. د افغانستان مرکزی بانک اعلان کړی چې په بلخ کې 900,000 افغانۍ مندرس یا زړې پیسې سوځولې دي. یاد بانک په خبر پاڼه کې ویلي چې دغه بانک نوټونه د هیواد په شمال زون کې د سوداګرۍ د اسانتیاو په موخه سوځول شوي او په دې پیسو 1, 2, 5, 10, 20, 30, 40, 50, 100 او زرګون نوټونه پکې شامل دي. دا په داسې حال کې ده چې د هیواد په بازارونو کې د جعلي بانک نوټونو له ډیرېدو هیوادوالو په وار ور اندېښنه ښودلې او د نویو بانک نوټونو د چاپ او ویش غوښتنه یې کړې ده. او اسلامی مرد دیوات د یو شمیر ولایتونو د والیانو امنی قمندانانو د بدلون او تقرر اعلان وکړ. د اسلامی مرد ویان ذبیح الله مجاهد په خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د اسلامی مرد د مشرتابه د حکم پر بنسټ د دایکندي ولایت پخوانی والی ملا محمد امان عبید د کابل د والی په توګه ټاکل شوی او د کابل پخوانی والی خالد د نیمروز د والی په توګه، د نیمروز پخوانی والی مولوي نجیب الله رفیع د دایکندي د والی په توګه، او د وردګو پخوانی امنی قمندان مولوی محمد شریف علیمی د پکتیا د امنی قمندان په توګه، او د پکتیکا امنی قمندان د میدان وردګو د امنی قمندان په توګه ټاکل شوی دی. د افغانستان د اسلامی امارت د رهبرۍ له لوري د والیانو بدلون. اسلامی امارت د هیواد د یو شمیر ولایتونو د والیانو او امنی قمندانانو په ګډون ځینې بدلونونه رامنځته کړي دي. د اسلامی امارت وین ذبیح الله مجاهد پر خپله فیسبوک پاڼه لیکي د دایکونډي ولایت پخوانی والی ملا محمد امان عبیده د کابل د والی په توګه وټاکل شو. د کابل پخوانی والی شیخ محمد قاسم خالد د نیمروز د والی په توګه وټاکل شو. د نیمروز پخوانی والی مولوی نجیب الله رفیع د دایکونډي د والی په توګه وټاکل شو. د وردګو پخوانی امنی قمندان مولوی محمد شریف حلیمی د پکتیکا د امنی قمندان په توګه وټاکل شو، او د پکتیکا پخوانی امنی قمندان مولوی عبدالقیوم هلال د میدان وردګو ولایت د امنی قمندان په توګه ټاکل شوی دی. د والیانو او وزیرانو په تبدیلولو سره هیڅ ډول تغییر، مثبت تغییر نه راتللی، هیڅ نوی اصلاح نه راتللی. اصلاح یوازې هغه وخت راتللی سي چې په پالیسي کې تغییر راسي، اصلاحات ومنل سي او یو افغان شموله حکومت جوړ سي. او دغسې انحصاري برخورد کول، یوازې ملا شاهي چلول، دا د افغانستان درد نه دوا کوي. افغانستان یو ملي همه شموله حکومت ته ضرورت لري. په ورته وخت کې ځینې خلک په کابینه کې د خلکو پر ټاکلو او د اسلامی امارت پر جوړښت نیوکې کوي. د اسلامی امارت د نظام پر جوړښت د هیڅ غیر اماراتي شخص او مسلکي کسان نشتون یو له هغو ستونزو څخه دي چې تل یې د امارت په وړاندې د امارت ضد نظرونه راپورته کړي دي. اگر یه تقرری ها با اساس شایسته سالاری و اساس مسلک، فهم، دانش، تخصص و تجربه صورت بگیرد، در آن صورت هم همه شمول بودن حکومت تضمین میکنه و هم مورد حمایت مردم قرار میگیره. دا په داسې حال کې ده چې اسلامی امارت پر پرلپسې ډول دغه اداوی ردوي او ویلی دي چې اسلامی امارت هڅه کوي د اسلامی امارت پر جوړښت کې نور مسلکي کسان هم شامل کړي. په سوریه د اسرایلو د بریدونو له زیاتېدو وروسته د دغه هیواد دولتي رسنۍ د اسرایلو د راکټي بریدونو له امله د دمشق نړیوال هوایي ډګر د تړلو اعلان وکړ. د سنا د خبري اژانس د راپور پر بنسټ دغو راکټي بریدونو مالي زیانونه هم اړولي چې له امله یې د دغه هیواد هوایي ډګر الوتنې ځنډیدلې دي. له بلې خوا د پینګیانګ لخوا د پوځي خوځښتونو له زیاتېدو وروسته د جنوبي کوریا، امریکا او جاپان پوځیانو ګډ هوایي او سمندري تمرینونه ترسره کړل. د درې واړو هیوادونو چارواکو ویلي چې د دغه تمرین موخه د پینګیانګ د اټومي او توغندیزو ګواښونو په وړاندې د خپلو دریځونو پیاوړي کول دي. په همدې حال کې شمالي کوریا له جنوبي کوریا سره د پوځي تړون له لغوه کېدو وروسته له جنوبي کوریا سره په پوله د نورو پوځیانو او درنو وسلو د ځای پر ځای کولو اعلان کړی دی. همدارنګه د امریکا مرکزي قمندې د هرمز تنګې له لارې د ایزون هارون جنګي بیړۍ د تیرېدو او د فارس خلیج اوبو ته د ننوتلو اعلان وکړ ترڅو په ټوله سیمه کې د سنټیکام اړتیاوې پوره کړي او په نړیوالو اوبو کې د بیړۍ د ازادۍ تضمین ترلاسه کړي. په دې اړه نور جزئیات په دې ویډیو کې څوړکې.
د سوری دولتي رسنیو خبر ورکړی چې د اسرایلو د راکټي بریدونو له امله د دمشق نړیوال هوایي ډګر خپل فعالیت بند کړی دی. د هوایي ډګر تیره میاشت د اسرایلو د هوایي بریدونو له امله وتړل شو او څو ساعته وروسته له هغې چې د یکشنبې په ورځ یې فعالیت بیا پیل شو د اسرایلو له ورته بریدونو سره مخامخ شو. سانا خبري اژانس د یو پوځي چارواکي په حواله چې نوم یې نه دی اخیستل شوی خبر ورکړی چې اسرایلو د ګولان له لوړو څوکو څخه توغندي توغولي چې د سوریې پلازمینه دمشق نړیوال هوایي ډګر او د دغه ښار په نورو سیمو لګېدلی دي. د سنا په وینا دغه راکټي بریدونه مالی زیانونه اړولی دي خو د احتمالي مرګ ژوبلې په اړه یې څه نه دي ویلي. اسوشیتد پریس لیکي چې د اکتوبر له اومې راهیسې چې د اسرایلو او د حماس سخت دریځې ډلو ترمنځ جګړه پیل شوې، اسرایلو د حلیب او دمشق پر هوایي ډګرونو څو ځلې بریدونه کړي دي. په بریتانیا کې د سوریې د بشر حقونو د څار ډله وایي دا بریدونه د دمشق له نړیوال هوایي ډګر څخه د الوتنو له بیا پیلېدو څو ساعته وروسته شوي. د یادونې وړ ده چې د اکتوبر په اومه د اسرایلو او حماس ترمنځ له جګړې وروسته پر سوریې د اسرایلو بریدونه زور اخیستی دی. په همدې حال کې د اسرایلو او حماس ترمنځ د اوربند په وروستۍ ورځ حماس ډلې د هغه د نوي کولو لپاره د هڅو اعلان هم کړی دی. په یونګ یانګ له خوا د پوځي خوځښتونو له زیاتېدو وروسته د جنوبي کوریا او امریکا او جاپان پوځي ګډ هوایي او سمندري تمرینونه وکړل شول. د یونو هاپ خبري اژانس د راپور له مخې د دغه تمریناتو د شمالي کوریا له خوا د کوریا ټاپو وزمې ته د جواسوسي توغندیو د توغولو په غبرګون کې پیل شوي دي. د درې واړو هیوادونو چارواکو ویلي چې د دغه تمریناتو موخه د پیونګ یانګ د اټومي او توغندیو ګواښونو پر وړاندې د خپلو دریځونو پیاوړي کول دي. څو ورځې وړاندې شمالي کوریا اعلان وکړ چې د دغه هیوادونو جاسوسي سپوږمکۍ یې په جنوبي کوریا کې د امریکا د پوځي اډو او د دغه هیواد په هوایي او ګوام کې د امریکا د پوځي اډو او همدارنګه د یو اس اس کارل ویلسن عکسونو څخه اخیستي دي. په ورته وخت کې د شمالي کوریا د دفاع وزارت د تېرې پنجشنبې په ورځ اعلان وکړ چې دوی به ټول هغه پوځي عملیات بیا پیل کړي چې د دواړو کوریاګانو ترمنځ په 2013 کال کې د شوي هوکړې پر اساس ډنډول شوي وو. د دغه پوځي تړون له لغوه کېدو وروسته به جنوبي کوریا د نورو پوځیانو له استولو ډډه وکړي. له دغه هیواد سره په پوله کې د وسلو د زیرمه کولو خبر هم ورکړل شوی دی. د دواړو هیوادونو ترمنځ کړکیچ په داسې حال کې زیاتیږي چې شمالي کوریا اعلان وکړ چې په نږدې راتلونکي کې به څو نورې جاسوسۍ سپوږمکۍ هم وتوغوي. او وروستی خبر دا چې د امریکا مرکزی قومندانۍ نن اعلان وکړ چې د الوتکو وړونکو بیړۍ ایزنهاور د هرمزتنګۍ له لارې د فارس خلیج ته ننوتلې. د متحد ایالاتو د ځواکونو د مرکزی قومندانۍ مرکز دفتر په خپله ټولنیزه شبکه اکس کې لیکلي چې د نومبر په 26مه ایزنهاور الوتونکي وړونکي بیړۍ د اړوندو ماموریتونو د بشپړولو لپاره د هرمزتنګۍ له لارې د فارس خلیج او اوبو تا ورننوتلې ده. د اکتوبر په وروستیو کې د دفاع وزیر لوید آستن ویلي چې متحد ایالات به د الوتکې وړونکي د فارس خلیج ته ولیږي. او په پای کې له خپلو ټولو خبري او تخنیکي همکارانو څخه مننه. زموږ روانه خبري ټولګه همدلته پای ته ورسېده. تر بیا ښه وخت.